داسلامي امارات په ملګر ملتونو کې د امریکا د دایمي اساسې د ورستوي څرګندونکو په خبرګون کې وایي چې په افغانستان کې د اسلامي قانونو لمخه د خزو ټول حقونه خواندې دي د اسلامي اماراتون ټولو نیوز تو وایي د مګړې په یاد کې د خزو حقوق اثربل هر وخت په خاطوګه خواندې دي تر دې مخکې په ملګر ملتونو کې د امریکا د دایمي اساسې افغان انجن او خزو د واشنگټن د ملاتړ د دوام په تړهو څرګندونې کړی وي او هم درځي په ډاګه کړی و چې د افغان خزو حقوق باید د واشنگټن او د افغانستان سرپرار حکومت د هر باس د سر ټکی وي د امریکا دایمي دا استازيتي رشفه په وینا کې پرغږ څه خوشنۍ څرګنده کړ چې په افغانستان کې د بشري حقوقو په ځانګړي ډول د دا خزو د حقوقو په برخه کې د 3 شلو کلنو د لاسراونو لمنځتلوبلل اوس اسلامي امارات د خبرو پر دولو سره وایي چې په هیات کې د خزو حقوقو تر بل هر وخت ډیر د اسلامي قوانینو پاډانه کې خوندي دي خو هغه ما هم به حقوق شون کې شريت اسلام بر شون دده فره او حاضر رسیدن اللهم تو نهستم په گذري زمان هغه مشکلاتي بو خمانده هم حل میشوول از قبل کدن په عموم زموږ په اند د امن مسولیتو او عزتوي په سر باندې په ټوکیو کې پای واغونډه کې په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استاذي لخذ او اونجونو سره د واشنگټن د مرستو د دوام ډاټ ورکړ او ذاته کړچې هيوادې په افغانستان کې خزي نه دی هېري کړی what i can say is لکه څنګه چې موږ دفتره سند لوځه تر د مقابلې ډالرو چا ربل ټکیو د دغه باد خزیبات په لمړي ټوب او زموږ د باسو قصار کېږي مونږ شو کولای افغان خزیله پام وګورو خزیبات د هرغه باس په محوریت کېږي مونږ یې لپاره مسره لرو لا دې سره هم حال ده چې ورځې نشون کې د خزو د حقونو خوندیتوب مهم ګڼي او ځات ویچې د اسلامي امارات د پرسمیت پیژندنې مسأله د خزو د حقونو له خوندیتوب سره تړلې ده امارت اسلامی دو نیم سال میشه که یک کاستی داره در بخش تحصیل خواهرای ما که دو نیم سال میشه از مکاتب و چیزی کم شاید دو سال یا یک و نیم سال شود از دانشگاه خوارای ما را محروم کردن تا زمانی که طبقه ایناس افغانستان رسیدگی به حقوقشان نداشته باشه که از بینشان یعنی امی حق تعلیم خیلی برازنده و حق کار خیلی برازنده است مان هم تا وایم کې به سوی تعالی او ترقي پېښ ببره پېښ بره مې تر دې وړاندې د امریکا د بهرني او چارو وزارت ویلې و چې د افغان خزاوون جنو برابر حقونه د کابل پټڑا او د واشنگټن د تګلاري مهمه اصل دی دغه دا وزارت دغره ویلي چې د افغانستان په ټول نا و اقتصادي د خزولو ګډون پرته به Taliban پر رسمیت و نه پیژندل شي پر ام دې موجوده ډل ډار بس لپاره سره په درې مې استډیو کې درنه ملمنه حاضر شې دي چاریو خغله گلاب خان باز د سې چهار شنونکي او د نړوالو چهار شنونکي خغله محمد بلال عمر وسل شې دي سلامونه درنو ملمنو استډیو مش په خیر خغله باسه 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 لته په لوي چې په ملګر ملتون کې د امریکا دایمي استاذ په فن سره کې د خو د حقوق پر سربند نیوګه کړې د ولید شي بای د دوی حقوق خوندوي رښتیا هم د دوی د غنیو کتمره پر زايده اوزب اللہ <سؤال> مین نشویت وانا رجم بسم الله الرحمن الرحیم اما زه خو تاس ته میسک را سره قدر من مل متا د ټول ټولون محترم ولیدونکو کارکونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم دا بس په دوه برخو باندې ویشم سدا دوه بودلری یو بود داخلي ده بلې بهراني ده اولې په داخلي بود باندې بحث کوم بیا راځم بهراني بودای ګوري داخلي بود ده چې موږ امیش په دامې زو کې ویلې دی په باسو کې چې ا د د مګ داخلي مسائل دي او په امارت اسلامي باندې مغخ کړای ده چې چې شي چې د ملت تا او د خلکو ته خدای ورکړي قران ورکړي اسلام ورکړي دابه ورکووي او دای حق ده د مجامع شپ دي ميزو کې به مارټ اسلامي چې د دوی سره کې نشتیو هم موده دې ته متوجې کړی دی او دا مرتویلې دي چې دا د ملت غواړي دا په هر حالات باندې غواړي دا د ملت حق ده او دا د مخ داخلي مسله ده دا موږ په بهرانيانو پوری تړوه هم نه أما عمل تاسو چې څه شي مخته خدای او قران را کړی دی او شراتی ور کوي د افغان ملت حق ده د بټوله با معنا باندې ور کوي زکه چې د ملت بیا خاموش هم نه صفاته کېدلې زکه چې د دې ملت حق ده او اسلام ور کړای ده تاسو به خامخا ور کوي دا د موږ خپل داخلي مساله ده دا. مرظم بهرني بحرانی بوتي بهرنيان ګوري امریکا امریکا کټه امریکا اغله اغلا او چختن ته پایدار کینه امریکه ټولو مرګ پالیسی او دغه پروژې په مخ باندې وړې دي امریکا سره د حقوق بشر یو چیرته د حقوق د انساني کوم غمو سره وې نو مخته دا معلومه سو په دتیرو دري څلورو място کې چې په غزا کې ظلم روان ده نسل کشي روان ده نسل وزن روان ده ولي آلته دي حقوق بشر نسته ولي آلته ماشومان نمرې پت پ یاولکو څلور دیر زره شهیدان په غزا کې په یغی کې پینزاوی اپساده خدیو ماشو ماندي او په یاولکو درې تر پینزو زورو پورې زخمیاندي چې په هغه کې پینزاوی اپساده خدیو ماشو ماندي دا داړه د امریکا هغه نه ویني دا ظلم او بربریت هغه نسل کوشي دوی نه ویني دا دوی ته نه ده معلومه پاتاسورا د داد دادي امریکا پروژې دي د امریکا پروګرامونه دي چې دوی دي تري نو ان لاندې چې دوی افغانان په خپل منځ کې یو بل سره بیا د پخاب شیرباندي هغه د مجاهدینو وخت رخلې چې بیا دوی دلته په افغانستان کې د افغانانو وینې توي کې افغانستان جوړ سوي دا بیا ایران کې افغانستان کې بیا پرمختګونه ونویني په افغانستان کې دغه کومي پروژې چې په درې کال کې موږ تاسې په هم اقتصادي پرمختګونه لرو هم بنیادي کارونه شوه څه وی دی په افغانستان کې راځي دی خبره ته به موږ متوجي کیګو او بیا به د بهرنانو لوبوت پام کوو عمر صاحب خو غلی باسب دوه مسالې ته اشاره درلودله چې خپل باسب په دوه بدور باندې وبېښه کوم بوت نړیوال ډیر ځات متوجي پات سي دي رښتیا هم د افغانستان کورري مسالې چې د نړۍ پوري تړا درلودلې شي چې باید د خو حقوق ورتور کړی کنا نړیوال بودینو چاغو د خپل داړی کو پر اساس باندې غوړي چې د سیاسي تعاملات په واسط د خو حقونو پر محدود کړی بسم الله الرحمن الرحیم سلامو النحمد زیسب تاسو سره ګران ملمت او ټول درنو دونکو ته دقیقن ګوریدا دغه خصو مساله په افغانستان کې خصوصن د امارات پر ټاکس سره وجودی مساله ده هميشه په دون نه هم دغه موضوعاتي او مشخاله خصوصن خزه اعتراضونه کړی په مدني شکل د حکومت خې خپل حقوق وختي دي پام دې ښکल्पना لري وله کچا مختلف کانفرنسونه چنيول شوې دي کاغه مثلا په اروپאי یو اروپאי وادونه کړي کاغه پاسي وادونه کړي دقیقاً د خزو پر موضوع ډیر تاکید کړي او دا یو مهمه موضوع ده چې کله چې موږ تاسو وایي چې خزې د ټولنې نیمه برخه ده نو باید نیمه برخه حقوق پات ورته ورکړي شي البته کده حقوق د تحصیل په برخه کې دي کده کار په برخه کې دي که سیاسي فالټون دي او که مدني فالټون نشي په ټوله کې خزې تر سره کوي ګوري د امارات اسلامي دی ویان په خبره که هم دا موضوع په واضح کار چاغوي ما یې چې مونږ کوشش کوو چې د خو حق تر اوسه نه د ورکل شي په برخه کار البته د خو په طاره 1360 ځې یوازې منګا پسینو راته خاورونو باندې تمرکز کا او فقط هغه خځیش په خاورونه کې فعالیت کا د غوي خو ته مونږ توجه کوله او د غوي فعالیتونه مونږ ممکنې و در حال کې چې د افغانان ډیری نفوس هغه په لورو پرتو سیمه کې دی په ولایت کې دی چې په تیر کې دغه سنځه او اوس مونږ دغه سنځه په حکومت کې لارو چې د افغانان لپاره د افغانان د خزل لپاره د معذلاده چې باید دل لپاره جدي توجه وشي فقط مونږ د خزو حقوق په خاورونه کې په غټو خاورونه کې فرضن په کابل او یا مزار یا داس نور ولایتونو کې په پام کې ني تسو کچې موږ لرو پر تاسو مو تلار شو هتا ټول تمغه د خزلو لپاره تحسيلي یا تعليمی خدمات خو پرې ده هتا سي خدماته تله موجوده خزله ډېر واستونزو مشکلا سره مخامخ دي البته په ځینو ولایته چې موږ سفرونه درلودل ځینو لرو پر تاسو ول سوالونه کې هتا خزينه ډاکټران نشته او خلک د خزو مشکلاتو لپاره د رسیدګي لپاره اسلامی امارات وايي چې ټول حقوق اندشي دي تاسو یې چالو ده چې په مرکز کې پرې ده پر لرو پر تاسو مو لای ته ني کې د دي حقوق ښانندې څک پڼړوال کچ باندې تل ته باص ماتره کېدلې سي غوبري نښته کولې سي فکر نه کوي چې خورا ډیر ځا توپیر پکې موجوده وي که لا نه کله دغه نښ پر ځای کې دیسی بالکل البته د نړیوال نښونو موږ به ځای نښونو نشو تحلیل کړه د هر نښ تم چې د غولو خاکی دام دی او سروي دی او تحقیق پر بنسټ کېږي البته کثیر د امریکا اساسانین رازي دغه نښ پر امارات اسلامي باندې کې چې د خزو حقوق نه خوند دی خوندې دقیقاً چې د خزو په تړه وسوځي دي زه قدمونه په واضح شکل ګورو رازي کثیر منتسب دي په افغانستان کې د خزو څخه یاو نظر سنجي وګورو چې ډیرې خزې د خپل دی حقوق د نتر لاس کولو په تړه او دوی ځینې اندښنې او دقیقاً دا انتخاب او انتقاد شتر سره کې دا د لري نه حدا پورې د حقیقت هم لري ول مونږه یادې اسلامي مراد د بهانه نور او هیوادون تبر کتر سوې د راشد افغانستان په تړاو دغه موضوع مطرح کی زکه دا داخلي مسالې ده دا چې کله مونږ تاسو په افغانستان کې افغاني ټولنه ګورو د اسلامي شریعت شر... په چوکاټ کې راځي حقوق ورکو کغه د تعلیم حق ته کغه د کار حق ته کغه د مدني فعالیتونو حق ته کغه مثلا تجارتي مسایلي خزې د حقوق لري او اسلام مرتبر کړي راځي او خاص تعریف اسلامي مراد وړاندې کوي د خزې د حقوق لپاره دغه موضوع مطرح کی ترسو خځو پښې پې باندې چې مونږ په ټولنه کې کوم حقوق برخورداري س حکومت حقوق مونږه تر لاسه کړی دي او کوم حقوق تر سپورته دي چې هغه دي خزو مشروع حقوق دی ول ترسه نه دی ورکل شو لکه څنګه چې د اسلامي مراد دی وایو خبره ته مونږ زیر شو دقیق ان چې په دې کې واضح کاري چې په خپل وایي چې ځین حقوق تروس هم دی خزو نه تامین شي اما د په خو په پرتلوي دغه حقوق مونږه تضمین کړي دي چې په خو مونږه سنځ درلودي د خويندو د خزو په طړه او سم د خويندو د خزو په طړه زمينه ستونزې شته بپاڅه غارلې او مرسي بوې له چزنی حقوقل <applause> اهم اشتدي چې اسلامي امارات په خپل خپل باندې د تاییدوي چې دغه حقوق خسته نه دی ورک شوی په افغانستان کې له تحصیل او د کار د زمینی د برابریدو نه راخوته کوم نور حقوق دي چې هغه اسلامي امارات خپلم تاییدوي چې نه دی ورکړي هغه خسته نه دی ورکړ شوی یو څه چې ما په اول سر کې په دوبر خو باندې وې شله غا دادی ګوري موږ به موږ ته څه دلته په درې کاله تقریبا دونیم څکندري کاله کېږي د اسلامي دراتک موږ په دونیم درې کاله کې بداوتن ګولګزار نغواړو دلته 50 30 کاله جنگ تیر سویدا پینځه څلوي کال کې د وا برکوډرتونه په دې وطن کې مات سوي دي ګوري کچیر ته تا موږ تاسې دې ترا واخلو چې شال کال کې دلته د خځو حقوق ورکول سي او کت تعیندا نه ګوري مېلمای اشاره ورته وکړه ډیر مهم ټکی ته ګوري هغه دا چې تاسو ګوري سړي په دخزو حقوق په کابل کې تاسو موږ په افغانستان څخه ډور د 136 ولایات د 316 شپږ شپېتولسوالې لرو تاسو ک فکر وکیا په هیڅ بل ولایت کې یا په هیڅ بل ولاسو علي کې د حق خزو حقوق چانه فزندل په هالتو لږ خزو سره کوم ظلم سوي په تیر شل کال کې هغه په بشريت کې په هیڅ ملک کې کوم کشر سره نه سوي ګوري خزو ته د خزو د ښایي د ښځې زوی وزل کېده د ښځې پلار وزل کېده د ښځې ورور وزل کېده د ښځې اولاد وزل کېده هر هغه ظلم لکه چې سره کېده چا دې ښځې غق پورټکړی او پټیل شرکار کې ک سریپ دلته د ک په مقابل کې د غوټو شمار ځینی هغه حقوق ورکول سیو دا تاسو په ټوله افغانستان کې نسري شمیراله ګوري مګر مګر مگ موږ مگ داخلي بو دا د موږ داخلي مسله دا مغامیش په اماراته اسلامي باندې دغه مزو چې ښه کړای دا سیده سیده سی خدای افغانستان نیمه ټولنه جوړي او دا نیمه ټولنه ته په تاسو حتممن به دوی حقا حقوق موږ وغوښتي غواړو او هیڅ کله دا ملت بیا خاموش نه پات کېږي کما چې پر کی اشاره ورته وکړه داملتي په ټوله معنی اغواړي و خو زیدې امریکا پخونه نه غواړم زیدې اروپا پخونه نه غواړم زی پخپل ماته سي اسلام کوه هکا حکومت راکړی دي اغه له مارتی اسلامي چغواړم په ټوله معنی دې نه غواړي بل بلې خو باسه حکومتونه د څل لپاره بدلیږي کومه تاسو پتیر شلکران جمهوریت باندې باسه کو چې وکالت د خو حقوق ماتره یو حقوق تر نه ورکه شي دا حکومتونه چې بدلیږي بیا کوسمه اسلامي حکومت لرو تر اسلامي حکومتخه حکومت پیدا کړی شی په روکه د خزوغه کوټه ورکول کې درې شي کله ټول مسل په اسلامي حکومتونه کې موجوده حيوالوس په افغانستان کې نشته د حکومت د څل پروردګي بالکل بالکل زه دا خبره ګوري خبره دا شاید چې اسلام په اسلام کې کی... په اسلام کې چې څه شي راغلي دي یا څه شایسته دی بشر د فارا د انسانانو د فارا هغه په هیڅ کټه اند جهان په هیڅ په هیڅ بل مصحاب کې نهسته په هیڅ بل درم کې نهسته هغه سريب او سريب په اسلام کېستا او په اسلام کې چې څه شي راغلي دي هغه امارت اسلامي تمګامیش په دمیزو باندې ویل دي څنګه به هغه په افغانستان کې پول د افغانستان هغه کونکو دی کالکان دی د غټولو ته هغه حقو ورکي د غټبه د کار زمينه مساېدي د مغلا کثرنګ چوسنۍ ګوري ما مخکې اشاره ورته وکړې په درې دونیم کال کې دا وطن ګلی گلزام نشي کېدلې سيده مشکلاته سيده مغدلته شلکلن اسغال تیر کړای دی یغه په اسغال کې دلته تبلیغات سوی دي امریکایانو هر قسم تبلیغات کړې دي د اسلام په ضد باندې دلته تبلیغات کړې دي ضد ضد ډیر نځ دی چې دغه کار چې په تفصیل باندې باندې تاسو مخ پرونه کې دمر وخت نه سره په تفصیل باندې باس پیو کې چې دلت امریکایانو په شل کال کې سپیا ده کړي او سپیا ده کول سي وخت غوي د اسلام په خلاف باندې دلته شل کال کار کړای دا او دغو تبلیغات چې موږ تاسو راټیریو موږ به امارت اسلامي دې ته متوجه کوو چې تبې د اسلام د شریعت د قران او د خدای مطابق به افغاني ټولنې ته هغه دوی حقو حقوق په ټولنه معنا ورکووي ومار سه څومره ځان پر دې باندې ټکی کړی دی چې ګواکې درې کلونه کم واغده په دغه ورکم غنو چې کلې افغانستان ګل گلزار کو ټول حقوق ټول مسائل دې په کې خواندي پدشي پر دې موږ متکی یو کنا رختام درې کل کم واغده ګوري موږ د اسلام بس کو د اسلام مبارک دین بس کو چې په اسلام کې د خز او حقوق راکل دي په دموکراټ ټول باوریا سو او دقیق شې د اسلام مبارک دین په ټول برخه کې دی واګړو لپاره حقوق تامین کړي خورا زید حکومت ته مسولیت ده چې دغه حقوق د خزلو لپاره چې اسلام مرکړي راځي د د یوه قانون په شکل یا مثلا په کتبی شکل د مونږه د رسنویو لارو خزو ته اعلان کړي چې دغه دغه حقوق تاسې دي کفر په تحصیلي برخه کې دغه حقوق تاسې دي په دغه پرنسيب باندې یا په دغه چوکارد من تاس کول شي خپل د سو ته د امر کې کداغه مثلا په مدني فعالیتونو کې دا باید واضح شې د اسلام نظر خزې په اسلامي چون راکه دغه مدني فالتون کول شي کغه په سیاسي برخه کې دي کغه مثلا په سيحي برخه دي په ټولو کې ګورې مونږ متخصص کله نشکولای چې دي نور هوادونې چې کم نیوي کې دا ټولو مونږ په بدمنانه نظر ورته وله ډېرې هوادونې ش راضي نیوي کې سيد هر هواد خپل منافع په پدغه نیويو کې په دغه مسله کې په پام کې نيسي اما په ټولو کې دي ټولنه واقعیتونه هم په نظر باټنګ تاسو نظر واچو وځ په ټولنه کې ولی اکثرا خزي اعتراضونه کې کغه د سوشل میډيال لاره ده کغه مثلا خالد په افغانستان کې اعتراضونه یو د دقیق کښې د خزو دي زه نه حقوق نو ورکول په تړاو دغه مساله ده اول مهم موضوع دا ده چې پټولونکي دقیقاً د خوشنعت موضوع شته بوخام په افغانستان کې پر خزوباندي د خوشنعت موضوع مطرحه او هم پر خزوباندي د خوشنعت مساله مطرحه کچیر موږ تاسو په انفرادي ډول وګورو په ډیرو کورنوي باندې په خوشنعتونه شته پر خزوباندي چاغ نشي کولای دا کم خوشنعت چې دوی باندې تر سره شوي دا وړاندې کې دالم راي دی حکومت مسولیت د ترسو د نهادونو نهادون را منس کی چې دغه نهادونه د خزو حق شکایتونه واوري حق د دوی په کم خوشنعت چې دوی په وړاند تر سره کیږي دوی باید راشي راحت تا روزي خپل واځي دا کم خوشنچینو خوشنتونو چې دوی پټळाو یاد دوی پر وړاندې تر سره شي دا بیان کې اوبله خرو حکومت هوښکواله د خوشنتونو مخنیوي وکي دا دقیق کچ پټونه کې و سمسته کچیر مون تاسو ګورو ډیرای کورونې کې هاتو پر پرتو سیمو کې د خوشنتونو مثلا خوشنتونو مسله شته البته اسلامي مورځین حقوق مترکري مثلا د میراث حق یاداس نور کوم یا مثلا جینکیان باید په باد ورن کلشي په په زور په جبر بدون رضایت باید وادن شي دا مثلا ډیر خب موزه دا چې وځ په افغانستان کې په ټوله کې دا مسله مطرح شي اما باید دا جدي تعقیب شي هر هغه ځکه چې دغه سپیخره مسکیږي و سمسته چې مثلا د مسایلی او خځې خپل حقوق نشته لسه کولای باید نهادونه شدغه نهادونه دغه موضوع برسی کي او کولی شي به ته د دوی حقوق ورتول شي البته په ټوله کې کثیر منتسبو ګروپ افغانستان کې د خځو په تړهو مخيام خوشه نتونه تر سره کېدل مخه هم د دوی حقوق په تر سوال لاندو او دوی حقوق نه رسیدل البته اکثریت خزه او سم دغه سوندې مشکلات شته نو کچیر اسلامي مراد غوړي چې خلکو رضایت ترلاسه کړي او بل اخر خزه ته د یو اسلامي حکومت په شکل حقوق وړاندې کړي راځي د تحصیلي تعليمی صحی سیاسي مدني د ټول حقوق باید مانه. تعریف کړي او دوی ته وړاندې کړي ترڅو د امدغه قاله په چوکاټ کې خزه خپل فعالیت تا. ედაمو ورک من انا بسب اوراند تاسو په خبرو کې اشاره درلودل چې زیني باسه دي چې راکورنی پات شو دي ولی موږ په کور دننه دغه بهانه په لوې لاس سره نړیوالو ته بخص امریکا ته په لاس ورګر دي چې واکه عربیا پر دې باندې د لالت کول شي چې پډیر وازی شکل په ډیر په ډاړه زړه باندې غو پر افغانستان اسلامي مراد باندې وکی وکړي بونغه خپل ته تمره پړیو او داغه کاملا دغه خبر زتاییدومس با دغه بهاني مګامیش په ماردي اسلامي باندېغه کړيده سي دنياواله تبه دغه بهاني پلاس نه ورکول کی کومي وړي بهاني چې دنياواله دغه چا بباو جوړي ګوري تاسو کاول دي د فکر وکیا تاسو په امریکا کې د هزوګو کوګوري شاید په جهان کې دومره ظلم له حادثه ران کیږي له امریکا کیسه کې تاسو ک چیرته فارو پاکی له خزو سره چې کوم ظلم کیږي د په جهان کې امکان نه لري په جهان کې تاسو ک چیرته په نږدې کې د موږ په ډیر نږدې کې د جهان بہترین او خ ډیموکراسي حکومت په هند کې دا تاسو کو په هند کې د حقوق وګوري ال طبيخي هیڅ په افغانستان کې دغه یو مثال نشي پیدا کړل لکه پیغو ملک کيسل حقیز سره کوم ظلم کیږي د دې بهرانیانو نغاری دغه تبمغه وګغ نیسو دا نغاری به نه اورو او نه بيدنګو دا هغه څوک ډنګي چاچشل کاله دلته په افغانانو سرمایې لوټ کړې دي چاچشل کاله لدیغه ځکه چې افغانان پکرته او لویته دغه مشکلات سره مخامخ کړې دي دا هغه داغه غاریه ډنګي او پاته سو د دنیاوالو خبره د دنیاوال په خلو باندې موږ نه غواړو اما موږ په امارت اسلامي باندې همیش خپل خپل د افغانۍ ته لوجه موږ په امارت اسلامي باندې غاښ کړایده څه دغه وړي بهاني دنیاوالو ته پلاس مور کوي موږ له دنیا م دنیاوالو سره تحمل ته تا غواړو موږ له دنیاوالو سره باید هغه څو وکړو چې نن دنیا یو واستم کارند په یو واستم کارند کې د دنیا یو کلایده په دې کې کې چې موږ ځوان کوو دغه ټول مشکلات به په نظر کې نیسو و د دنیاوالو هغه نغاري چې دوی ډنګیل بارسه هغه تباهم زکاغوي په دغه کې خپل اهداف لري خپل مخه لري هغه کټاین افغانستان ته مخلص ندي افغانستان ته صادق ندي کوي دلته په پینځت څلو وخت کاله کې له افغانانو سره تا سو زګي زګي یوهلس دا په دې اړه سم نظام چې زه دلته ناشستم او ډېر لږ نظامونه ما په دې وطن کې تجربه کړې دي او ما دې دنیاوالو هغه ظلمونه په ټوله معنی باندې لیدلې او تجربه کړې مې دي چې افغانانو سره سوي دي هیڅ څوک هم افغانان ته مخلص ندي موږ به خپل باندې دا وطن مخته امریکا جوړي نېرو سې جوړي نې اروپا جوړي نې چین جوړي نې پاکستان جوړي نې دا ظالم هم سايګان چې دوی دې موږ په بدبختی خپل نه یو خپل د دوه چې بارات یریغو او په پله به په ایمارته اسلامي باندې ته متوجې کو او دا ورته یای چې دغه بهاني مې دنیاوالو ته پلاس ورکوي او د افغانانو حق ده باید وریکي او مرسب د امریکا استادیت <applause> په ملګروم له تونه کې ویل دي چې تراغو چې د به اسونو مترکیږي خزی د افغانسن خزی او د حقوق به د دوی د باسنو په محوریت کې موجوده ک په همدغه شکل باندې روان اوسو د سیاسي تابلات با سم د دې تر څنګه راتللی شي هغه دغه شرط تخدي سیاسي تاملاتو کې پرمختګ درلودل شو بل اخر ده لاره به څورتده ګوري د امريکې وضعیت په مسالړه چې ول مونږ نړيوال سره خپل اړیکې نشټینګولای ولا نړيوال مونږ ته مشروعیت نه راکړي ورنړيوال دی افغانانستان حکومت پرسمات پیژني یو لوی مهم مسله څه همدغه ده راځي لی سیاست څه همدغه تیر شو البته احساساتي موضوعات هميشه د هیوات په زیان دي ګوري کچیر مسله نن امریکا نښته کړي اوایچ په افغانانستان کې د خزو حقوق جو انټینټي دی او ډیرو حقوق ورته نو ور کول کې رازموم باندې دغه موضوع باندې غا ورکو او په ټولنه کې د خلکو څر نظریاټ واخلو مختلف اقشار څخه کاغذ وناندی کاغذ مسل مدني فلاناندی کاغذ خزیناندی کاغذ مسل سیاسي سوندی کاغذ نور کساندی دا نو ځکه نظر واخلو چې دوی دغه کم سرګندون شې دی د حقیقت لري کنه کچیر دغه حقیقت لري او دوی دقیقاً د افغانستان د خزله لپاره دغه کم مسایل چې مطرح لري دغه سوند چالشونه موجود دي نو راځي چې حل لارو لټو ولې باید دغه حقوق موږ ورنکو او کچیر دغه خا دغه سرګندونکو حقیقتونه لري خلکو افکار په د افغانستان کې دغه سر مخالفې نویس پایدغته توجه وکړه دقیقاً د افغانستان پر اړتوب باندې تاثیر غورځي او منفی تاثیر غورځي ځکه اوس موږ په دې څو نړي کې جوان کو چې هیڅ کله یا هوا د بل هوا یا نور هوا دړيک پراته جوان نشکوله ځکه دې نړي په هر ګړ کې یو پیخه کېږي یو اتفاق کېږي هغه د ټوله د ټوله هوا دونو پر اوزا وبني کغه اقتصادي کغه سیاسي دغه حتی ټولنیز اوزا د تاثیر غورځي دغه تاثیر غورځول دا دقیق ش په هوا یو څه مسایل نه مسکه نو کچیر د خزو مسله مونږ متراکو خزر ټولن نیم قشر ده او خزر دقیقاً هیڅ کلم مونږ دانش ویل چې خزر کار نشي کولای خزر مثلا درس نشي ویلای خزر په ټولنه کې سام نشي ښخې خزر ټولنه د توسي پرمختګ پات نه شولای کچیر مونږ د غل لپاره یو خاص میکانیزم جوړ کو او شو کولای د خزو د خون لپاره حقوق ورکو ان شاء الله چې د ټولنه دي پرمختګ لپاره معاشره تامش 5 ډیره درجه تمننه پاسې برسې کې تاسو پیغام به امر واخلئ چې څنګه ممکنه کده لږی چې داغه باندې ور خاتمه کړو بل اخران نړۍ سره د پتماس کې شو امانانه دی ویل مال جنو ټکو سره موافق نه يم غځکه چې دوی ځوانان دي او ځوانان طبي خبره د سدوي تجربه نه لري او د دې مشکلات دنیاوالو دا نویني د داتس ګرنټي ده <تصفح> د دې ګارنټي څوک ور کولای شي چې کدا خبره ختم شي دنیاوال به تاسو پرسمیتو فزني دا قطعي امکان نلري ګوري دنیاوال خپل اهداف لري اغه خپل مخه لري اغه خپل ګټل لري اغه شدلته شل کال را بليو او دلته افغانان وو ځل افغانان باندې په افغانانو باندې د بمو مور او پلا ورو نیکټول استعمال کړ اغه د اغه دلته خپل اهداف لري اغه هیڅ نن لدین ځکه تختې دلې او پونډوسوی وڅم هغه خپل اهداف لري دا سينه ده رازوبه او وګا موږ خپل حقو حقوق واړو په ټولنه ما نه غواړو په امارات اسلامی باندې غا ګم کو او مخامخ چې دوی سره کینو همدا وتا یایو چې د افغانانو چې څه حق حق دي دا به ورکوئ امداد افغان ملت بیا غواړي لکه ما چې سر کی اشاره ورته او مرسب د لګ واخلر که تاسو راتوي چې ریختم ست خبر د نقد ور کیدلی شي البته دا هر چا شخصي نظر ده لکاسنګ چمونګه د نړیوالو اصولو د نړیوال پانسګونو لپاره څه ګورو د خزونوشتن په ټوله کې د خزو د حقوق نوار کول او د خزو لپاره چالشونه موجود دا هیڅ کله د افغانستان په خیر نه ده او د افغانستان اړیکې نورم له نور نه نړی سره خرابوي